درود شریف وی اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم صل على محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی یو سړی د یهودنا مان تپوسو کو یاداراوی وی چې د یهودو نه یو سړیو د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ نه تپوسو کو چې یا امیر المؤمنین اے د مؤمنانو امیرا ستاسو په کتاب کی یو آیت ته کدا آیت زمن په یهودو باندې نازل وې نو په کوم ورځ چې دا آیت نازل وې نو دغه ورځ به من اختر ځان د پاره ګرځولې عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تے تپوس کئی اغا کم یو آیت تے اغا ورطوئی وید قرآن کریم دا آیت تے چی اللہ پاک فرمائی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا اللہ فرمائی چما نن رس تاسو تستاسو دین پورک او نعمتونه می پورا کړه پتاسو او اسلام ما خوخ کستاسو د پاره د جهاد د دین نا د اسلام ما پخپل خوخه ستاسو د پاره د دیندارۍ او د دین د پاره خوخ کړه نو عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ورته فرمایل اے یہودی منگ تا اغا ورځ یاد ادا او منگ تا اغا زی یاد دے چې په کوم ورځ او کم مقام کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې دا آیت نازلې ده دا آیت چې نازلې ده نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام پخپل اوخه مبارک باندې سورو د عرفات میدانو او د جمعې ورځ دیزے پورے د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د یو زبردست صحابی عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ خبر وا چې دا حکمن حدیث ته د دې حدیث وضاحت تا ده
چې د یهودو نه یو سړی راغی. هغه سړی څوک و؟ بخاری شریف کې د دې سړی نوم ذکر نه دی، خو نور کتابونو د حدیثو کې د نوم ذکر دی. د نوم کعب الاحبار دی، بیا وروسته مسلمان شوی دی. دی کعب الاحبار د عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نه تپوسو کو چې اے امیر المومنین، ستاسو په کتاب کی یو آیت تے دمرہ د عظمت والا آیت تے، دمرہ د کمال والا آیت تے، کدغه آیت زمنګ د یهود په ډلې نازل وې، منګ به دومره خوشاله شوي وې چې د دې آیت د شکرانې لپاره به منګ دغه ورځ د ځان لپاره اختر جوړ کړی، د خوشحالۍ سبب بم جوړ کړی، منګ به دومره د دې نعمت شکر ادا کړی. عمر سے ورته فرمایل دا کوم آیت ته؟ ویدا آیت تے چې الله پاک فرمائی ما تاسو دین نن ورځ پورا کو، نعمتونه می درته پورا کړو، او تاسو د دین د پاره ما اسلام ورک، بهترین دین د اسلام دی. نو عمر سے ورته یهودی ستا د دې خبرې نه مخکې من د دې آیت حق پیژندلی دی، من د دې آیت ستا د خبرې نه مخکې قدر کړی دی. ته خو لا آیت وې، من تاغه ورځ هم یاد ده، دا غزه هم یاد دی، او د نبی علیہ السلام هغه کیفیت هم یاد دی چې په کومه طریقه ولاړو. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام او د دې آیت د نزول نه بعد منګ د دې آیت خوشحالی مناو کړی دا، دا د عرفې په ورځ نازلو، د عرفې ورځ هم وا، د جمعې ورځ هم وا، سبا ته ورپسې اخترو، سبا ته اخترو. نو چې آیت نازل شو سبا هم اخترو که بس، او هغه سلسله اوسم را روانه ده. دا د حدیث وضاحت. منګ او تاسو ته په دې حدیث کې څلور خبرې دي. یو خبره دا ده چې د دې آیت عظمت منګ او تاسو ته معلوم شي. قرآن کریم کی آخری آیاتونو کی یو آیت دا ده. علماء د تفسیر وی د دې آیات کریمه د نزول نبات نبی علیہ الصلوۃ والسلام 3 میاشتې دنیا کې ژوند دیو، بیا وفات شو. آیت کی یو زبردست عظمت او کمال پروت ده. ہر مسلمان لا پکار دی چې د قرآن کریم په خپل د عظمت والا کتاب ده، لیکن بیا په قرآن کریم کې دنه بعض آیاتونو کې مسلمانانو ته زیر ملو دی، مسلمانانو ته سہولتونه ملو دی، مسلمانانو ته بشارتونه ملو دی. نو هغه آیات د مسلمان د خوشحالی د پاره یو بهترین سبب دی، او پکارم دی چې مسلمان پاغي خوشاله شي. دویمه خبره دی آیت کې دا ده چې الله فرمایي ما تاسو دین پورک، دین میں پورک. نو دین پورا دی. قرآن کریم
دا د دین پورا کتاب دے بس سچ دی بس پدی قرآن کریم کی دی بس قرآن کریم دا سی مثلا نہ دا پریخے چمنگا و تاستبا اس پیخی گی او قرآن کریم کی بنائی نا ہر سا قرآن کریم کی موجود دی چونکہ قرآن کریم دا اللہ پاک خبری دی او دا اللہ دا خبر مثال دا دریاب دے نو دریاب کے ملغلر رشتے دریاب کی ملغلری زیورات قیمتی کانی پکشتے لیکن دا ارچاکار دا دی راوستل ندی فرق صرف دمرہ دے دیل بلا بوزن راولی زمانگا تاسو سوک یو کس اوبا یو سی کنا بیا والا لامبوزن راولو کنا ورتوائی چرور زمانگ سڑے اوبو یوڑا دی اوبو کی دے خمانگی راوستے نشو نو سمر پیسے بوالی چه دا مڑے را لرو باسی یا خلقکار کئی دا کبانو نو ار سڑے خو نشی رائستے اگه دا پار خپل ماهر ګورو اگه سره جال وی اگه سره سامان وی څوک جنریټر بوزي شاٹ ور کوي څوک کونډې لګای خدا ار چا خو کار نه دی کني کبان به بازار کې نه خرڅې دی خو ار سړی به تو او کرپانه کې به کبرانی وو ځان لبه پخاو یا بازار کې خرڅې ده نه کبان والا ته څه ضرور بلکې چا به کبان اغستنه خو تبو مفسیز دے اور آغسته بے لکه اوبو گوری خرسی کی نا سکم دے کی چی اوبو وی آلتا اوبو خرسی کی سو که نا دی بس ولی اوبو یو آسان سیز دے ہر سڑے راغستیش دا سے کبان با آسانو جواہر و لالون با آسانو شتے پکی لیکن ماہر غواری دا رنگی قرآن کریم دا اللہ پاک کتاب دے دیکھیں ہر سشتے لیکن ماہر غواړي مسئلہ در تا پیخ شوا دا قرآن کریم ماہر تا بلار شي سیم ما تا مسئلہ پیخ دا دارا لرو باسا دا دی قرآن عبید لرو باسی اس کا یو سڑے ہوئی چی نرو را زد دریاب منم کبان پا کشتی دا منم خو لیکن ماہر نہ منم خچی ماہر نہ منی نو سکے وی خپل زما او خپل ځان لکبان رو باسم اولان دی ملغلری دی اب ځان لرو باسم او مالدار وشم نو دا سړی به دنیا کی ژوند کی زما غو نه سړی چې کرپاړی تلاړ شي لامبول نه ورځي او بو تورو دانګي او بیا ټیم هم نه پیژني موسم هم نه پیژني چې وبو یخی دی کې ګرمي دی دنیا کې بیا ژوند تیر کی خود دریاب تا کوزیدل بغیر تجربے نقصان اشتے سا نقصان دے صرف بدن تا نقصان رسائی او قرآن کریم تا کوزیدل بغیر تجربے اگر ایمان تا نقصان رسائی فرق دارے نور قرآن کریم کم جواہر شتے دریاب کم جواہر شتے یو سړی بغیر تجربه چې نه منم دا لامبوزن پکې نه منم دا ماهر نه منم دریاب شته لاس او خپې می برابر دي سترګې می برابر دي لامبوزن سرم دو لاسونو او دو خپې دي ما سرم دی بس پرېدا اور وی دانګل نقصان به ورته ورسی خو نقصان ایمان ته نه دی بدن ته دی قرآن کریمم دریاب دی هر څه پکشته دا نه وایو چې قرآن کریم کې سشته نه هر څه پکېری خو که بغیر تجربې سړی ورو دانګل نو ایمان نه بخلش هغه سړی به بدن نه خلاصي دی به د ایمان نه خلاصي د ایمان خلاصېدل ډیر نقصانی دی په نسبت سره بدن خلاصېدل وته بدن نه خلاص خو آخرت ته زندگی سے وہ منگا تاسو دی بدن نه خلاصيګو
لیکن که ایمان نه خلاصي دنیا دم تبا او آخرت دم تبا، دنیا هم تبا آخرت هم تبا. نو اللہ وی ما تاسو ته دین پورا کو، قرآن کریم کې هر څه موجود دی. زپ خپل وابیان چې دي هغه سره زمونږ دغه اختلاف دی. هغه وی هر څه قرآن کې شته، مونږ هم وایو هر څه قرآن کې شته، دې کې جګړه نشته. دا زمونږ او دا غوی په میز کې اتفاقی مسله ده. هر څه قرآن کې شته، مونږ وی بالکل هر څه قرآن کې شته. جګړه سکه دا منځو او د خپل مشکلاتو د حل لپاره یو ماهر تورزو چې سیب کا تاسو ملغلره راځتلی تو وګوره زمونږ پکشتي او دی وینا ماهر ته ضرورت ته داغه دوسترګی دي زما دوسترګی دي، داغه یو پوزه ده زما یو پوزه ده، داغه یو جبه ده زما یو جبه ده، داغه دول اسونه دي زما دو لاسونه دي، داغه دو خپې دي زما دو خپې دي، داغه دو غوګونه دي زما دو غوګونه. زه قرآن کریم ته وردانګم. مونږ وای استاد جی راایسته نشي، ایمان نه بخلاش، هغه سړی ملغلره نشي راایسته، بدن نه بخلاش، سوپی سیب ته بد ایمان نه خلاش. اته سکه دستا کار نه دی. گاڑی یو سړی واغسته، یو سړی ډرایور دی او یو سړی عام سړی دی. که خیالم کړي که چا ډرایور او عام سړی سره داسې ودرول یو شانتی کې نه دي، انسانیت کې دواړه یو شانتی کې نه دي. اوس کدا عام سړی وای چې گاڑی ما غسته 15 لک روپۍ په ما ور کړی دي، ولې د کې څه شي زیاتی خو د چې څومره اندامونه دي زمام دي اخوا کاوه ډرایور زو تخپل کینم. نو قانون دا دی چې ډرایور گاڑی ته کینی نو د پل د پاسه به گاڑی اړای، تاسو دا کنه دا. او چې دا ډرایور نه دی ورته کینی دا به د پل لاندې بوزي، دا سیده کنه دا. دغه رنګ قرآن کریم کا چارا کم ماهر را واغستو ایمان به مضبوط کی او خلق به سیراب کی فیدی ورته ورسي. او که قمق الله واغستا ستا ایمان خو پرېدا خپل بمبلاو کی. دې ډرایور نه دینو، دې ماهر نه دینو. نو د قرآن کریم ماهر امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله دې. بس زمونږ د دې په مس کې دغه اختلاف دی. دوی مونږ وایو ماهر تبزي، دی وینه کتاب تبزي، قرآن کریم براواله. مونږ یا لکه که د دین په مسله نه پوهیږي نو د دنیا په مسله خو پیږي کنه. چې یو سړی ته موبایل خراب شي، موبایل تا ته موبایل خراب شي او روانه او تا ته یو سړی روزي کاکا چرته زی موبایل لا ته خراب ده، نو سکه مارکیټ ته زم مصری ته چرالټی کیږي او ساده مصری باندې سکه خود مصریم دغه دوسترګي او ولاسونه دی او استام دی. بازار کی کتاب ملاویږي ا کتاب بواله او دودری پیشکش بواله او کور کې بخه ګرمه بشتره کې کینی او کولو بکی او ټیک بکی کنه کتاب ته بګوري. کتا ماهر تبو نه ته او کتاب دی واغستا او ګرمه بشتره کې کیناسته دی او کولو دک بیا پکې هلو کې دی موبایل کې بیا یو خبره مونږ کې ولی ته ډایرکټ دی کتاب راواغستا او ماهر ته نه تله. ستاده موټر سایکل انجن وو او تا روان کړي کاکا چرته دی یره زم مصری خانه ته موټر سایکل می انجن والے دی. دې درته وای موټر سایکل څنګه ماهر ته بوزي ول استال اسونه خپې نشتی. بازار کې د انجن کتاب ملاویږي او یو نقشه ملاویږي غټ چارت هغه ته ګورو بس دو دری پیشکش والا او کولاو کا ډیر روپۍ بدنوالي غرق بشي او ته پخپل کین او انجن کولاو کې یو سیس بیا په دې موټر سایکل سور شي بیغم شتی. زمکه دی واغستاو کور جوړه سکه زمګل کار پس انجینیر پس او ساده چرته زی ډیر روپۍ بدنوالي. نن سبا خو ټیکاداران ډیر روپۍ دي بازار کې کتاب ملاویږي بس هغه ته بګوري او خخت بګدي زبردست نقشه او بنگلا بجوړ په ایمان دې بنگلا کې به وسېږي تب مړیو بچی به مړی
او که څوک پردی سړی راغو غم تر لاندې غرت الله دې پوهې کې علم خاصم د سره نشته عقل هم د الله واغست دا ته سکه چې موبایل بغیر ماهر نشي جوړولې گاڑی بغیر ماهر نشي جوړولې جامع بغیر ماهر نشي جوړولې بنگلا او کور بغیر ماهر نشي جوړولې نو دا دین داسې دلام د خپل خیرات ته چر سړی برازیو د دین نه مسالې روباسي دین الله پاک عقل او علم دواړه واسطه منګوایو ارس قرآنی کریم الله فرمایي چې قرآنی کریم کې هر څه شته ما درته دین پورا کو وګوره ماهر ته ضرورت لري زمونږ استادو دوره دي لس ضرورت پیخي او قرآنی کریم ډیر سپاره دي کدا ټول ضرورت پکې داسې ښکارا وي نو قرآنی کریم په کروڑونو جلدونو کې وي بیا بتا د قرآنی کریم تلاوت کړه ته ډیر سپارو ته نشي ټینګېدل یاره دو سپاره بوایو درې سپاره بوایو یاره کيو یو مې ډیره مزه بو کی وایو کنه وای او دا چې ستا ټول ضرورت پکې داسې ښکارا وي او 1 کروڑ جلد وي بیا ودی ته ټینګ شوی وي تل ختم تا دنیا کې بل سړی پیدا شوی دا خدا الله پاک مهرباني دی الله نه قربان عقاید او جهان امت سره مینه کوي ا د کروڑونو جلدونو مسلې ده په دیر سوسی پارو کې بندي کړی دي وړو کې قرآنی کریم دی بس او باقی مسالې رو باسا خدا ستا کار نه دی نو قرآنی کریم یو کامل کتاب دی نو الله وی ما تاسو ته دین پورا کړي دین په اعتبار د اصول سره بالکل پورا دی ګور دغه خبره نشته تاسو ته وایي ځړه عقیده پرې ده ایمان پرې ده قرآن و حدیث ته او الله دې په قرآن و حدیث ته لیکن دینه مسله وستل در چا کار نه دی امام اعظم ابو حنیفه رحم الله مونږ او تاسو چې د چا په مذهب یو هغه ماهر د قرآن او د سنت ته بس دیمه مسله دی آیت کې دا الله وی ما در باندې نعمتونه پوره کړی دي خو یو خبره یاد ساتئ د دین په باره کې وی اکملت لکم د نعمتونه په باره کې وی و اتممت علیکم الله نه قربان زبردست خبره کوي دین په باره کې وی اکمال د نعمت په باره کې وی اتمام علما وی اکمال تقاضا د زیادت نه کوي دین په اعتبار د اصول سره بالکل پورا دی چې کم دین د حضور په دور کې قیامت پورې بغسی اما اتمام تقاضا د زیادت کوي گاڑی چې ولاړی کنه الکه سورلې پوره شوي او ډرایور استاد سورلې پوره شوي دته اتمام وای چې سورلې پوره شوي دی چې رواني سو کوته لاس ور کې وتودري کنه ودري رواني بیا په ډاله ودري بیا بره پچت یو خېجای او بیا سوزکت لې نشي بیا مرته چې سو کلاس ور کی نو بیا تر سال پوره مړه چې دی وی چې اسمانه پورې ورسوم خو اتمام پوره شوه دی چوک کې او سورلې 50 پیته نورم روخي جوړي اتمام تقاضا د پورا زیادت کوي او اکمال نه کوي سمانا یکی با دیګری قیامت پورې به الله پاک خپل نعمتونو ښکارا کوي او ښکارا کوي او ښکارا کوي او ښکارا کوي تاسو ګورئ څومره ورځ په ورځ نعمتونه سیوا کوي ورځ په ورځ سہولتونه سیوا کوي سونه مونږ او تاسو کمزوري کیږو الله پاک را باندې احسانات ورای څومره کمزوري کیږو الله پاک را له سہولتونه برابرای نو نعمتونو سلسله به جاری وي تر قیامت پورې او دریم نمبر الله پاک فرمای ما تاسو له دین خوښ کړه دی دین کې الله پاک د چانه مشوره نه دا غسته د الله د علم موافق دین جوړ دی اوس په دین څوک هم اعتراض نشي کوله دا پرزه پکې خراب ده دا خراب ده اصل کې دا سړی په خپل خراب دی دین یو کامل دین دی ان شاء الله رسو احادیثو کې به درته وایم چې دین کې کمال پسې شي کېږي سلورم خبره په دې حدیث کې دا ده چګورا عمر سے برتو فرمایل من اغا ورس پی جنو او غزه پی جنو چې دا آیات پکې نازل لې اغا د عرفی ورځوا عرفات میدان دی او د جمعې ورځ دا آیت کریمه د مازیګر د مزنبات نازل لې د مازیګر د مزنبات نازل لې
نو عمر سے ورتوي منگ د دې حق پیجندل دی چې آیت نازل شو سبا مختروک. دین علماء دو مسئلے رو باسی. یو مسئلہ دادا چې سو کم وعدو کی پہلا بجنج روڑی سبا تب روٹی ورکی. نعمت پہلا د نعمت شکرانہ بات کی کہ یو سڑی جنج نہیں روڑے او پہلا روٹی ورکی د په سنت و عمل نکو. پہلا جنج بات کی روٹی دلتا گورا پہلا آیت سبات اختر نعمت پہلا او د نعمت بیا بدل سبات. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ وعدہ کړو ساری کجوری ویشلی. حضور ورته فرمایلی ولی وی قربان بیگا می وعدہ کړی دی نو کجوری ویشم. حضور ورته فرمایل کجوری خو مدینه منوره کې ډېر زیات دي. وی قربان دا کجوری ما ته ډېر ګران دي زکا. او الله ولن تنالوا البر حتا تنفقوا مما تحبون. هغه وخت پورې تاسو کامل نیکی نشي ادا کوله چې ترسو پورې تاسو هغه مال نه خرج کړی چې تاسو ته ګرانی. نو یو مسله ته دا ده چې پہله نعمت بعد کی بیا خوشحالی، پہله نعمت بعد کی داغي شکرانه ادا کول دا خبره ده. دیمه مسله ته علما دارو باسی فقهی او مسله ده هغه دا کچا د اختر میاش اولیدا د ماسپخین د مز نه بعد نو دغه ورځ اختر نه ده سبا اختر ده. بعد تیز نظر والا د ماسپخین نه بعد میاشت ویني نو کویلی ده نو دغه ورځ به روزه نه خوري، دغه ورځ به روزه نه نیسی، دغه ورځ به اختر نه کوي چونکه د ماسپخین نه ووړې ده نو سبا ته به اختر کوي. نو عمر صاحب ورته وایي چې د دغه آیت د نزول نه بعد اوس اعتراض دا دی چې د آیت چې په کوم ورځ نازل دی نو په دغه ورځ به اختر